بل غزل دی وی چې ستومانه محبت کې وخت تیریږي او ته نه یې ستومانه محبت کې وخت تیریږي او ته نه یې سپوږمۍ دې د دیدار پسې تاویږي او ته نه یې څو نښې د دیدن مې په لاسونو کې ښکاره دي څو کرښې د وفا پکې ورانیږي او ته نه یې قربان څو نښې د دیدن مې په لاسونو کې ښکاره دي څو کرښې د وفا پکې ورانیږي او ته نه یې نو د دې دور عمره جولۍ درته غوړومه وړې وړې ګوډۍ دي چې ماتېږي او ته نه یې او درځمه مقبرې ته مورې ډېره موده وشوه درځمه مقبرې ته مورې ډېره موده وشوه دا سر مې شوګیرو نه ډېر خوږېږي او ته نه یې او دا جي د دوست دشمن په منځ کې فرق نشم کولی په شا مې د خنجر ګزار لګېږي او ته نه یې قربان درنه عالمه لږ خو وګوره چې څه دي منبر دې په مولیانو بدنامېږي او ته نه یې هماغسې چمن دی بلبلان او زه یوازې هماغسې چمن دی بلبلان او زه یوازې تیر شوي دیدنونه را یادېږي او ته نه یې او دا کومې زولنې دي چې رانغلې لا تر اوسه وجود زما په خاورو کې پټېږي او ته نه یې دا کومې زولنې دي ستا په خپو کې چې رانغلې وجود زما په خاورو کې پټېږي او ته نه یې تپوس مې هسې وکړو چې راځي که نه اوس نشته چا ویل هغه اکثر دلته ودرېږي او ته نه یې تپوس مې هسې وکړو چې راځي که نه اوس نشته چا ویل هغه اکثر دلته ودرېږي او ته نه یې الله خبر چې څه شوې یاره مړی که ژوندی د هر ورک شوي قبر میلاویږي او ته نه یې الله خبر چې څه شوې یاره مړی که ژوندی د هر ورک شوي قبر میلاویږي او ته نه یې په ژوند باندې رانغله نه یې تپوس وکړو د چا نه ناتار اوس په تا پسې جړېږي او ته نه یې وای ښه یم پې خبر چې زه مجرم په کم کردار یم او زه درته وایم چې د باچا خان وفادار یم ستا د فرعوني دربار د چوټي نه انکار یم وای سالار د پښتونخوا په سر ملاتړ شو ځکه مړ شو سالار د پښتونخوا په سر ملاتړ شو ځکه مړ شو یو ځوان د قام په غم کې چې ککړ شو ځکه مړ شو هغه خو ډېرې چغې دې پښتون ولس ته وکړې هغه خو ډېرې چغې دې پښتون ولس ته وکړې چا ویل چې په اخره کې تک زیړ شو ځکه مړ شو حیا نه به یې سترګې پورته کولې نه شوې چاته حیا نه به یې سترګې پورته کولې نه شوې چاته بې ګناه د چا د لاسه چې لغړ شو ځکه مړ شو یو چا په خپل رباب د محبت سندرې ویلې یو چا په خپل رباب د محبت سندرې ویلې لاهو چې په نفرتونو کې د خوړ شو ځکه مړ شو د ډېرې زمانې نه یو سړی نهر ژوندی و منظر صاحب د ډېرې زمانې نه یو سړی نهر ژوندی و په خېټه د پولاو چې کله غوړ شو ځکه مړ شو او خپل ډرون وهلي کور پسې یو ځوان په منډه راغی خپل ډرون وهلي کور پسې یو ځوان په منډه راغی ښکاره چې ورته وران د کور انګړ شو ځکه مړ شو روان په دغه لاره باچا خان شاته زمري و چې شاته هر زمری ورته ګیدړ شو ځکه مړ شو زمون په قتل عام باندې خاموش په منبر کې هغه زما د پاره یو بامبړ شو ځکه مړ شو د باز او د شاهین مثال پښتونو په دنیا کې غیرت چې د پښتون په زړه کې مړ شو ځکه مړ شو تپوس د منجور نه د ناتار د مرګي وشو ویل یې چې د عادت دنیا چې شړ شو ځکه مړ شو